Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum my dear students. Students nan bagi khairi bal topic ko life cycle of HIV virus de bare ki videos kadi nan bade HIV virus the life cycle bare ki khabar ko. The life cycle maqsad da hai چې لکه یو HIV virus ته suppose دا یو HIV virus ته دا نو دا HIV virus په خپل بچی څنګه پیدا کی suppose this is HIV virus د خپل بچی څنګه پیدا کی نو نن موږ په دې باندې خپل ډسکشن کوم نو یو HIV virus چې کله خپل بچی پیدا کی نو هغه لپاره د شپږ سټیپونه پاس کین ولبا دا خپل بچی پیدا کول شي او رنه سټیپ زموږ سره د بایندینګ بیا د انجکټډ DNA بیا بل سټیپ د کنورژن اف RNA to DNA بل انټیګریشن او بل وایرل اسمبلی او اخره نیو HIVs کلیر نو اوس ګورو چې دې سټیپ باندې خبر کو د بایندینګ چې کوم دی بایندینګ لکه ګوري سپوز دا زموږ سره یو انسان دی this is a human being دا انسان دی صحیح ده دا انسان دی او دلته کې دا HIV وایرس دا پروت دی دا په څه طریقه باندې ځي د دې ترانسمیشن څنګه کیږي د دې به خیر بیا په ډیټیل باندې خبره کوم چلو دا وایرس دنده راغی جسم ته بلډ ته انټر شو تاسو ته ما په تیر لیکچر کې دا خبره کړو چې دا زمونږ امیون سیستم کې چې کوم په وینې کې WBC خولي دی په هغه باندې اټیک کوي او هغه خلیو کې هغه ډسټرکشن راولي تباہ بربادي کوي نو بیا زموږ امیون سیستم کار نه کوي نو ګوره WBC کې بیا زه فرض کړه دا یو خلیو چې زموږ سره دا خلیه ده دا خلیه اوس بار تر وباسم دا زموږ سره هغه خلیه ده کومه WBC هر یو کده टी केलर देखो دا زموږ سره टी केलर या टी हेल्पर सेल टी हेल्पर सेल شو دا टी हेल्पर सेल क्लियर او دلته کې دا وایرس دا ټول کار ولته بار کوم دا ما لک زوم کړل دا کلیر او دا شو HIV وایرس تاسو پته ده دی HIV وایرس چې دا کم انوالپ ته او په انوالپ دا کم سپایکس دي دا نو دا سپایکس په قسمتي دا سپایکس د دې ریسپټر سپیټ کی کلیر ده په دې هیلپر سیلز باندې دلته کې دا کوم ریسپټر چې نوم دی دا نوم دی CD4 ریسپټر نو دا HIV وایرس او دا سپایک د سپیټ شي چې پیټ شي نو دلته کې دا وایرس دلته ځان اٹیچ کی بایندینګ وشي سو شي بایندینګ وشي کلاک شو مطلب ځان اٹیچ کړل او دا وایرس دند رانه وځي دا دند رانه ګورو تاسو سپوز دا وایرس دی टी سیلز टी हेल्पर सेल ته د دند راغی کلیر نو د کې چې کوم دند خپل وز DNA یا RNA دی د کې RNA دا یاد ساتي په HIV وایرس کې کوم جنیټیک میټیریال RNA خدا پروتین کوډ د مات کو د ځان RNA بار تر ویسو دا RNA دی صحیح ده نو دا خو له وځو ته ځان لا دوباره کو جوړ کوم دغه چې کوم دا نه بر خولیا نو دا خولیا شو دا اوله خو موږ سره بایندینګ وشو this is a life cycle of HIV بایندینګ وشو او انجکټډ DNA دا وشو او دا وایرس په تراول دند شو او د خپل ځان چې کوم RNA دی هغه RNA د انجکټ کورا ورته دا RNA دی نو د RNA راشي دا RNA دلته لیکم دا RNA دی ٹھیک ده او دلته کې د دې بکټیریا کې هو نیوکلیس ته دی دا د بکټیریا نیوکلیس دی دا به دې باندې خبره کوم نو کله چې دا وایرس نو دی وایرس تاسو پته دی وایرس دلته کې د سی انزایم دی هغه ته موږ وایو ریورس ټرانسکریپټیز انزایم دی دا اوس هم راولېدلی دی نو د دې انزایم په مدد سره د دې RNA نه څه شی جوړ شي دا تاسو پته لګنه DNA دی جوړ شي څه شی جوړ شي DNA ته کنورټ کیږي نو ځکه موږ دی وایرس ته ریټرو وایرس هم ویل شو ریټرو وایرس او ریټرو وایرس ته ویل شو چې RNA دې کنورټ کوي شي ته RNA دې کنورټ کوي DNA ته د دې انزایم په مدد سره کوم دا انزایم چې سره غلي ته انزایم د انزایم په مدد سره ریورس ټرانسکریپټیز انزایم په مدد سره دا RNA کنورټ شو DNA ته ها نو دا دغه DNA دی دا DNA به اوس لاړ شي د دې خلیه چې کوم زموږ WBC خلیه ده د دې خلیه نیوکلیس باندې لاړ شي نو دا اوس لاندې څه جوړم ګوري شاوش دا شو زموږ سره زموږ دغه خلیه کلیر دا پکې زموږ سره دغه نیوکلیس دی
او دا ډي ان اے لاړ دلته دنده دې دغه ته نیوکلیس ته لاړ. دلته کې په نیوکلیس کې زموږ د خولي خو خپل ډي ان اے شته که نه، ټیک شو، نیوکلیس دی، په نیوکلیس کې خپل ډي ان اے شته. نو دا نیوکلیس دا کوم چې بار نه دا ډي ان اے راغلی دا ډبل سټرین دی. ښه، ډي ان اے به همیشه ډبل سټرین او آر ان اے به سنګل سټرین. دا د وایرس دا ډي ان اے رانو دلته کې دا به اوس میلاو شي زموږ د دې ډي ان اے هغه څنګه میلاو شي، زه بار لږ دلته جوړم. سپوز دا زموږ ډي ان اے دی، زموږ د خولي، او دا اوس میلاو شو دا دغه ډي ان اے د چا د ایچ آی وي وایرس دا داسې جوړ شو. نو دا خو ډي ان اے ریپلیکیشن په دې کې کېږي که نه، نو داسې به دا خپل ډي ان اے ریپلیکیشن وکړي، د دې نه به اوس آر ان اے جوړ شي. څه شي لکه سپوز دا زموږ چې د وایرس دغه ډي ان اے دی که نه، نو دې نه به میسنجر آر ان اے جوړېږي، میسنجر آر ان اے، او هغه به بار ته راوځي میسنجر آر ان اے. ټیک ده، او دې میسنجر په آر ان اے په مدد سره به دلته کې د رایبوسومز په مدد سره ځانه درازسازي پروټین به جوړوي. څه به جوړوي؟ پروټین. کلیر؟ ګورې مونږ په سټیپس کې بایندینګ او انجکټینګ ډي ان اے هم وایو، ډي ان اے ته راګوزارلی. اوس موږ څه کې راوړو؟ کنورژن اف آر ان اے ټو ډي ان اے، کنورژن آر ان اے ټو ډي ان اے. ګوره آر ان اے ډي ان اے ته کنورټ شو، دا موږ هم ویل. بیا انټیګریشن، اوس دا سټیپ روان دی. انټیګریشن دا دی چې دا وایرس دا ډي ان اے چې کومه دی دلته چې جوړ شوی دی دا زموږ د دې خولي د ډي ان اے سره دی انټیګریټ شو، میلاو شو. دا سور پکې فرض کړه زموږ ډي ان اے دی، دا بلو کلر والا پکې، دا پرپل کلر والا پکې د وایرس ډي ان اے، او دا سور پسې بیا زموږ ډي ان اے. نو ده په ده کې ځان فټ کوم. نو په دې دوران کې دا د وایرس چې کوم ډي ان اے دی ځانه ډي ان اے دی ځانه میسنجر آر ان اے جوړ کړي، میسنجر آر ان اے، او دا میسنجر آر ان اے به بار ته راوځي، دا دې راووت، او دا لاړ شي په رایبوسوم باندې ځانه پروټین جوړوي. څه شی جوړوي؟ پروټین. او دلته کې ځانه بیا د بل آر ان اے جوړ کړو. نو دلته کې تاسو پته ده دلته اوس دا درزو بل بیا سازي، دلته کې به دا ځانه د پروټین د کیپسیډ جوړوي. څه جوړوي؟ کیپسیډ. دا هغه کیپسیډ دی، کیپسیډ. کلیر؟ دا کیپسیډ دی. او بل آر ان اے د دې ډي ان اے نه بل آر ان اے شو، او هغه هم بار ته راغی، او د دې آر ان د کې بیا پېټ شو، دا سره د ټرانسکرپټیز انزایم پکې هم نوی جوړ شو، هغه دا دې کې پېټ شو. کلیر؟ دا زموږ سره کیپسیډ جوړ شو. دا لکه دا ټوټل ستاسو سره ایچ آی وي وایرس جوړ شو. دا کیپسیډ دی، دا سور پکې آر ان اے شو، او دا پکې ټرانسکرپټیز ریورس ټرانسکرپټیز انزایم دی پکې. دا چې دا جوړ نو په دې کې خو به بیا دا وځي د دې نه بهر، دا به داسې راشي. نو دلته کې اوس وګورئ بل موږ سټیپ دا کوو، وایرل اسمبلي. دا وایرل اسمبلي وشوه که نه، دا پروټین مختلف راغونډ شو، د هغه نه دا کیپسیډ جوړ شو، او دغه آر ان اے چې کوم د ده نه بل جوړ شو هغه ته کې پیټ شو. دا دی، او دا ټرانسکرپټیز انزایم د ریورس ټرانسکرپټیز انزایم دا. نو وایرل اسمبلي وشو. وایرل اسمبلي مطلب دا دی چې دا انزایم، دا آر ان اے، او دا پروټین چې کوم کوډ جوړ شو دا ټول یو ځای شو، او د کمپلیټ یو ایچ آی وي وایرس دا جوړ کړو. چې دا ایچ آی وي وایرس جوړ شو نو دا خو د خولې نه وځي اوس بار ته. نو دا به داسې یو بټ په شکل کې بار ته راوځي، داسې څنګه چې دلته رانوتی د دغه په شان به دا وځي بار ته وځي. او داسې دا چې کوم دا ما تاسو ته ویلي دا زموږ څه فرض کړه ایچ آی وي وایرس دی، د دې شکل ما سټرکچر تاسو ته ویلی. زه چې دا کوم انور دا د خپل نه هغه په دې ټیم چې دلته بار دی نه وځي. نو دلته ګوره د اصل وایرس نقشه دا ده، د ایچ آی وي وایرس دا شکل دی، او دا د دې زموږ د خولې داسې ممبرین دی که نه، چې دا کله دوی څه وځي نو دا انولپ د ده نه ځان څه پټ کړي، دا بار ته راوځي، دا بیا داسې راوځي بار ته، دا وایرس بار ته راووت. دا پکې کیپسیډ دی، دا پکې آر ان اے سره د ټرانسکرپټیز انزایم، او دا انولپ یې زموږ نه پټ کړو، زموږ د دې خولیو د دې سیل ممبرین دا انولپ په نه باندې جوړ شو، ځان پسې سپایکس جوړ کړو. ټیک ده؟ نو دغه شان زموږ سره د یو وایرس نه دغه وایرس نه انسان ته ننوت، په سی ډي 4 انزایم باندې د ډبلیو بي سی د خولې ته ریسپټر په مدد سی ډي 4 ریسپټر په مدد سره ننوت، چې نو د خپل ډي ان اے آر ان اے خارج کو. هغه آر ان اے نه بیا دلته کې د ریورس ټرانسکرپټر انزایم په مدد سره ډي ان اے جوړ شو. دغه ډي ان اے لاړ بیا د نیوکلیس ته دنده، چې نیوکلیس ته دنده لاړ نو په دغه نیوکلیس کې دا زموږ د ډي ان اے سره انټیګریټ شو، مطلب زموږ د نیوکلیس سره دا میلاو شو. بیا به دا ریپلیکیشن کې د ډي ان اے نه به خپل آر ان اے جوړېږي، هغه به بار ته راځي، دا راغی دلته کې د دې په مدد سره د رایبوسوم په مدد سره پروټین جوړ شو، او بل آر ان اے هم جوړ شو، ریورس ټرانسکرپټیز انزایم هم جوړېږي روان دی.
د دې پروټین نه بوله دا کیپسیډ جوړي ځکه چې کیپسیډ خو جوړي د پروټین نه دغه پروټین نه به جوړ شي او دا آر ان اے اوس وایرل چې کوم آر ان اے دی او ریورس ټرانسکریپټیو انزایم دا پکې راولپیټ شو دې ته وایي وایرل اسامبلي دا ټول یو ځای شو دا اوس دا وایرس کمپلیټ جوړ شو دا به د دې خولې نه بار چې راوځي نو تا چې کوم دا انوالپ ته خبره ما کوله دا چې کوم انوالپ دی پسې دا انوالپ د نه دی بلکې دا زموږ د دې خولې نه د پسې ونغو دا اوس دې شکل کې جوړ دا به وځي چې ته په بل CD4 ریسپټر باندې به چې حمله کوي او بله خولیا به تبه وروت کوي نو په دې طریقه باندې وایرس خپل بچي پیدا کوي نو زه امید کوم تاسو به دې پوه شوي انشاءالله بیا ملاقات کیږي تھینک یو الله حافظ